په ژوند کې برکت غواړي تر الله پاک بل څوک ښه ادرس درکولی شي، ځکه الله پاک انسان او د ټول نظام پیدا کړی دی، کائنات او هر څه، او هغه تر ټولو ښه پوهیږي چې برکت په څه کې دی. څه یې فرمایلي؟ ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض. که چېرته خلک اهل قرى یا خلک ایمان راوړي او تقوا وکړي، موږ به د برکتونو دروازې دوی ته د آسمان او د ځمکې ټولو دروازې خلاصې کړو. د برکتونو دروازې. برکت پوهېږي څه شی دی؟ په یو څه کې چې برکت وي، که هغه لږي هم ډېر دی. هغه څه کې چې برکت نه وي، چې څومره وي کم دی. مثال یې ته 10,000 روپۍ لرې، په دې کې الله پاک تا ته برکت اچولی دی، دا به د ډېرو کارونو ته بس شي. اما که 1 لک در سره برکت پکې نه وي، لکه بوس به بادېږي درنه. څنګه چې اسانه راغلي هماغسې اسانه به ځي، برکت به پکې نه وي. د ځینو خلکو په ژوند کې برکت په لږ وخت کې ډېرې لاسته راوړنې لري، له ژونده خوند اخلي. اوس څومره بې برکته وخت دی، میاشتې لکه هفتې تېرېږي، هفته لکه ورځ لکه ساعتونه، داسې په منډه روان دي. دا ولې؟ برکت پکې نشته. که برکت پکې تا باندې دا ډېرې اوږدي او ډېر کارونه پکې کولی شي. تعداد یې نه لري ډېرېږي، اما تا ته الله پاک توفیق درکوي چې په لږ وخت کې ډېر کار وکړي. نو شرط یې څه شی دی؟ 2 شیونه: ایمان او تقوا. تقوا پرهیزګاري. ته چې کله الله پاک ته نږدې شي، الله پاک به د برکتونو دروازې د اسمانونو د ځمکې ستا پر وړاندې خلاصې کړي. چې کله دغه غیبي مرسته تا سره وشي، د الله پاک خزانې خو ډېرې ډکې دي، هېڅ کمی پکې نشته، تا ته هر څه درکوي. نو همیشه تقوا کوه، د الله په دین باندې منګولې خښې که او ټینګې که. همیشه الله پاک نه مرسته غواړه، الله پاک ته رجوع کوه، دعا کوه، نیک کارونه کوه، صدقې ورکوه، یو ښه انسان شه، تقوا کوه. انشاءالله چې الله پاک به د ژوند کې برکت واچي. السلام علیکم.